مرګری سورلس پټه یو ځای شو یاش پیزلس پټه یو ځای کیږي جی ٹھیک دا او د یو کس خلاف باندې غوی روزي او یو کس یو ځای کیږي دا غی علاج غوی نه ورځي سره سوکو سو مېل ځنګونه پښو 45 سال یو مېږي جی 45 سال کې د 300 غړو خبره کوي 45 سال کې 1200 غړې صرف تو شخانه نو تیر داغه تاسو ولې نه کیږي یرا خبره اوره یو مېن یو مېن جی یو مېن دبا کړو زما خبر اوره ته 5 سال داغه حکومت تاسو پرې خري تاسو خوراله په بدمانشه باندې غوډا کړ اوس ولې ګران دي شو اوس ولې ګران دي ته په سوت روړ اخلي نو ولې روزه کنه روزه سیګا اوم تاسو یو ځای شي سر عمران خان جنډو روزه روزه تاسو خلک ته نه کوي جنډو ورځي دا نېشنل پارټي سره تعلق ساتو ورور ولنه مخکې خو به تاسو راغ جنډې نیولې تم ما سره جندر سپینر اوچتا کا زتا سره ولاړې دا و امینش زلا چل سیل او غل راو دینم ته جند نه راو دینم چې تا ما بس سپینر سره جندر وڑی دلته کې تم ما سره ودر کې دلته کې تم ما ته د وای چې رورا زر سره د امن جندنیسم ز نېشنل نه پیژنم ز مثال خبر جماعت اسلامي نه پیژنم پی ڈی آی ټول یو سیټ تکا نه نه رورا دا سه غپته تپریرا دا سه دوی رغله ګیاري قسم مې په خودي دا مشر خبرو کې 12000 غړې سښوې او بل خبر دا ولته حقدار خبر شو خان خو او عمران خان څه دوی 1200 غړې څه شو کنه هپو وزارت عظما کې راغلی په کار مچ راوخ کې پر خلکو دا 1200 وروتي پینري څه کم دی راوخ کې به وي کنه خو مل ته زور ور دي ما ته ګور هغه چې په کوم سیستم لګیارې قانوني تور لګیارې تاسو به قانون لګیا زما خبر ورا اورګا ستابلز مولانا چې کم دی نه ما ته ګور پر هغه کې سکولا یو خبر وره فارغه کې سکول چټال تکي یو خبر وره ورګه یو من صبر وکا نه نه ګور دا رغه خبرې نه زدي پیو خبر وره اور بغدار سړی لا ورکوي کنه ورکوي ټول ته ویم اغدار له ورکوي کنه ورکوي ورور اغدار دې په کلی نه است په وطن دې په خپل ملک لري ډیر کی نه کنه ځا ډیر کی نه دې حقدار به پدری مورز واپس لندن ته تل سره ټولې فیملی حقدار جی یو خبر وزو یو خبر وزو دې دې صبر شه عمران خان له دې نه ایمنه شو دیدنه منا شو عمران خان د عمل په د عمل په مقابله کې منا شو د رمات یو ورځ خو چې دل تراغی د قوم شکریا ده کړی یا راغلی چې زر دې زه منا يم نه خسته ته باندې الیکشن وکړو به خطر څومره کروڑ روپې د تباق دی ولې تباق ها صبر شه صبر تا خبر وکړه تخبر تاسو په الیکشن یو خبر به نه نه جی هغه سړی کې شعور ته دم رقم مقلی تا داس خبر یو مې خبر یو خبر کوم دا کی خیر صبر شه جګړه پکې مکه وي پدی باندې خو ما نه کوو اصل کې خبر روانو ټول دي خو کېرا خبر ته خو کېرا را روانو ټول دي ګوره د انسانان دي دې ته موږ داسې کارو لکه زناور خرو سپیو ګړې دغه خبره منګو منګل چې کم دي چا غمونه کدا د منګ رزق دې تر راشه په دې کړو کو د ګل پشان یو ځوانو په ډیران کې ګرځي زلته میره خیرو ته تلو دا څه ټوپه په سر وا ما وته نه کته خو نشې نه ما ته نه بابا نشې نه مو وی ګل کار سره می کار کو او یو څه سره کار نشته دي نو وی راغلی مو بیګال لکه دا خزی علم راته وي وی دغه شي می خزه بیمار ده او په خو دې کړو ګر سره درک لګي دا مړستانه پاکستان حل دي زوی ما چې سګنی وټونه نه دي چې دا دا قوم بالکل تن انکار وکي چې یو لیم ورد کی جی دی خبره کو چې راس چلې اوس د عمل خان الیکشن خو زدي د امینه چې اوس سوق دی عمران خان دی ابا نګاله کې ناستو ا دې مسلې بچا خلکولې جی عمل خان ادرولو غوند جماعتونو وسره صحیح را جی عمل خان لوټ ورکه عمل خان لوټ ورکه جی نو عمران خان چیرې جی هغه وصل ته بنګانه کې پړنګو درې هر ملک پختونو کنه خو عمل ولی خان عمل ولی خان نه جوټ ورنګ جی عمل خان پختون دی نر پختون دی هغه شتېرې جی وټه خو لکه پاس خو نشو کنه جی دې امینه نشتا ای امینه او سوک ته جی ختم شو زما خبر اورا ختم شو جی خو ما تا وره جی عمل ولی خان جری نر پختون دی نر ځوان دی او جره ټول پختنو ته درخواست کوم چې خپل پختون فل پختون کې نړۍ ته بيجنې عمل ولی خان بيجنې او عمل ولی خان لا اوټو حکومت کې گورنر ته حکومت نه استي د پی ډی ایم نه استي خبر زما ده خبر زما خبر اوره جی عمل خان پختون سره ولاړ لې چې پختون په هر پاټه کې دی چې په هر پاټه کې دی عمل خان سره ولاړ لې زما خبر اوره زه دې خبر کوم عمل خان وا دي پی ډی ایم ولا سره دی او هر چا سره دی عمل خان هر څه کوي عمل خان نه دی په دې نوم باندې پختانه نه لوبي زما خبر اوره چې ولاړ لې دي خبر اوره زما خبر اوره په دې کې یو ځ سپندیار ولي ولاړ